د سیاسي چارو شلونکه شهزاده مسعود د ولسی جرګي غړی خالد اسد او د پونتون استاد محمد اسحاق اتمر د دې بحث میلمانی دي. درې واړو میلمنو ته خراغ لاس وایم. ښاغلی مسعود، بحث تاسو سره پیلوم. هغسې چې ښاغلی عبدالله وایي چې د مذاکراتو دوام سره سم د جګړې زور اخیستل یا جګړې ته شدت ورکول افغانستان خلکو ته د منلو نه دي. آیا فکر کوئ چې یو جدي خبرداری دی طالبان ته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته، جناب اتمر صاحب ته، جناب اسد صاحب ته، او د تلویزیون ټولو کتونکو ته سلامونه او نیکی هیلې. زما په اند باندې خو خلک په دې باور او یقین باندې وو چې کله په دوحه کې بین الافغاني مذاکرات شروع کیږي نو هغه د خارجانو په اصطلاح باندې به دا ورکام هم صفر ته راځي او یا به د خلکو د غوښتنو سره سم اوربند کیږي. اما متاسفانه چې د کله نه خبرې شروع شوي دي، څه باندې یوه میاشت تېره شوه، نه یوازې ده چې ورکم ونه شو، اوربند ونه شه، بلکې د افغانستان په مختلفو ولایاتو کې موږ متاسفانه دغه شاهدان یو چې جګړې شدت پیدا کړی ده او قربانیان هم متاسفانه ټول افغانان دي. نور دا د ډاکټر صاحب عبدالله غوښتنه نه ده، بلکې دا د ټول افغانستان د خلکو غوښتنه ده چې د بین الافغاني مذاکراتو سره جوخت باید اوربند شوی یا حداقل دغه اورکم صفر درجه ته راغلی وای. نو زه اوس هم په دې باور او یقین لرم چې تر څو سرتاسری اورکم ونه شي یا اوربند ونه شي، خیر د اوربند مسله خو تر کوم ځای چې زه پوهېږم چې تر څو دوی یو سیاسي توافق ته نه یې رسېدلي، په عمومي اوربند به دوی توافق ونه کړي، خصوصا مقابل لوری. اما د اورکم مسله داسې یوه مسله ده چې د ښه نیت او د اعتماد سازۍ په خاطر باندې دا کار باید د پخوا نه شوی وای چې متاسفانه نه ده شوی او جنګ هم شدت پیدا کړی او د خلکو باور هم د دوهې په مذاکراتو باندې ډېر کم کړی. ظاهرا د امتیاز ګټلو خبره کېږي او خلیلزاد هم ویلي دي په تازه خبرو کې که چېرې د امتیاز ګټلو لپاره د جګړې شدت وي نو دا یوه خطرناکه لوبه ده او باید جګړه راکمه شي. بیا به دا تاکید کوي. فکر کوئ چې دا ځل څومره جدي دی یا جدي خبرداره دی طالبان ته؟ زه فکر کوم چې دا محاسبه به ډېره غلطه وي که هر لوری کې چې د جګړې د لار نه دوی ډېر امتیازات ترلاسه کړي، ځکه جګړې شل کاله وښودله امریکا ناټو په خپل ټول قوت سره جنګ مهار نه شوی کړلی، نه خپل اهداف ته پکې ورسېدل، او مقابل لوری هم په دغه شلو کلو کې چې هر څه وکړل پایلې منفي وې. نور دا به غلطه محاسبه وي چې جګړې ته شدت ورکړي او په دې کې دوی بیا امتیاز واخلي، الان که هدف بیا همدغه شی خو غلطه محاسبه ده زما په اند باندې. او څومره سختولی شي که محاسبه دغسې وي؟ لکه تاسو چې ویل غلطه، څومره پروسه سختولی شي؟ نور دومره به یې سخته کړي چې دغه کوم باور د خلکو چې اوس په بین الافغاني مذاکرات دا باور به هم متاسفانه له لاسه لاړ شي. زه فکر کوم چې دواړو لورو ته په اوسنیو شرایطو کې هم تاریخي فرصت ده چې د دغه فرصت نه په استفادې سره دواړه لوري انعطاف وښیي او د ښه نیت او د ښه ارادې په اساس باندې، که چیرې سولې ته په واقعي معنا باندې اراده لري. تاسو وګورئ د خدای په اړه، جناب اکبرزی صاحب، یوه میاشت او څو ورځې خبرې وشولې، حداقل دوی هغه لوی تغییر د تماس په ډله کې و چې د پرونه ورځ نه د تماس په ډله کې یو تغییر راغلی ده چې دا خو زه داسې کافي کار نه بولم. بیا به یو میاشت په دغه باندې هم ځای کړي او جګړه به هم همدغسې ادامه پیدا کړي. دغه حالات په هیڅ صورت هیڅ وطن دوست افغان ته د منلو وړ نه دي او نه یې تاییدوي. صحیح، انشاءالله بیرته راګرځم. ښاغلی استاد، ستاسو په باور د عبدالله دا خبرې چې ګنې د سولې مذاکراتو سره یو وخت د جګړې اور همدغسې بل ساتل او شدت ورکول افغانستان خلکو ته د منلو نه دي او باید دواړه طرفونه انعطاف وښیي، فکر کوئ چې یو جدي خبرداری دی طالبان ته او باید درک کړي؟ ښه، سلامونه او سهار په خیر د ټولو. زما په نظر دا ډاکټر عبدالله ته نه، ټولو افغانانو ته دا یو جدي خبر هم ده او ټول افغانان هم تل همدا وایي چې موږ څنګه کولای شو افغان وژنې مخه ونیسو. اصلی موضوع دا ده دلته چې خلیلزاد کومه خبر کړې ده چې که دا موضوع یعنی دا جنگ شدت د دې دپاره دی چې هلته امتیازګیري وکړي، دلته موږ ته یو څه په ډاګه کوي چې امریکایانو خصوصا خلیلزاد تریغو خپل ماموریت ته مهم و چې څنګه وکولی شي طالبانو د امریکایانو ترمنځ یو توافق وکړي. دلته دی
چې دوی کوم مسؤلیتونه هغه توافقنامه چې دوی درلودل هغې یو موضوع مهم موضوع دا وه چې اورکم ته به ځي او د هغه نه بعد وروسته به بین الافغاني مذاکراتو ته ځي. ولې متاسفانه دا که مذاکراتو تللي دي او یوه میاشت لا یوه نیمه میاشت ووتل تر اوسه موږ څه پرمختګونه نه دي لیدلي. ولې موږ دوی ته باید ناهیلي نه سو چون افغانستان وضعیت ده، زموږ شل کلن جنګ ده او ډېر موارد دی چې په هغه باندې باید دقیق خبرې وشي. ولې اصلي موضوع د اورکم ده چې د اورکم دپاره ولې طالبان اورکم نه کوي. دومه خبر دا ده چې امریکایانو کوم توافق نامه امضا کړی او طالبانو سره، آیا رښتیا هم دوی په طالبان اوس فشار راوړي که نه؟ دا هغه موضوع ده چې ټول افغانانو ته په دې چې که چېرته دوی فشار راوړی دی هغه توافقنامې مطابق باید طالبانو اورکم کړی وای او افغان حکومت حملات دغه کړی وای، درولی وای، ډېر ځو کې باید حملات نه وای کړی. دغه څه دي چې بېرته یوه موضوع راکوي چې توافقنامې موادو ته دواړه طرفه بلکې درې طرفه چې افغان حکومت او طالبان او امریکایان دي تر ډېره حده پورې بعضې موارد نه مراتوي. همدغه اورکم مهمه موضوع ده، د افغان وژنې مخنیوی مهمه موضوع ده. موږ په مذاکراتو کې زه خپله موږ تل ویل دي چې مذاکرات چون موږ له جنګه ځو خبرو ته او خبرې وخت نیسي، موضوعات دي او دا ښه ده چې موږ صحیح تحلیل وکړو، ښه بحث وکړو، بیا د بن د کنفرانس غوندې نه سي هلته د ډېرو خلکو د ډېرو قومونو حق ضایع سو، د ډېرو سره ظلم وسو، که په هغه ځای کې تصمیم دقیق نیول سوی د افغانستان د اوسنی وضعیت به په دې حال نه و. نو هغه ته په کتو سره په کار دا ده چې په هر موارد دقیق وغږېږي. ولې په څنګ کې مهمه دا ده چې افغان وژنه څنګه مخه ونیسو، دغه تاوتریخوالی زموږ هغه مهم هغه اساسي ځایونه چې د افغانستان د راتلونکي دپاره دی د هغو جو ساتنه په کار ده. دا خو بیا ښه مسج ولسته نه ورکوي. مخکې تاسو موافقتنامې خبره وکړه، اوس تازه چې دواړو طرفونو طالبانو او امریکا کوم غبرګون خودي ناراضه ښکاري. طالبانو اعتراض کړی چې تاسې دوه درې ځای داسې حملې کړي دي چې د موافقتنامې خلاف دي. امریکایي ځواکونو په ځواب کې دا خبر رد کړي، هغوی ویلي چې موږ د طالبانو د بریدونو په ځواب کې او له افغان ځواکونو د ملاتړ لپاره ځینې هوایي حملې کړي دي. نو فکر کوئ چې بیا هم تعهد نشته دواړو ته؟ ښه، دلته دوه امریکایان دوه رول لوبوي. تل همیشه جنګ هم دوی ځان دپاره بولي او صلح هم دوی په خپل لاس کې بولي. که تاسې کله توافقنامه امضا کېدله په قطر کې وزیر دفاع او د ناټو مشر کابل آر کې د افغانستان د حکومت او د نظامی ځواکو او په ټولو کې د افغان حکومت ملاتړ وکړ په هر حالات کې، جنگی او په ملکي او په هر حالات کې، او هلته دی هغه توافقنامه وکړه چې نور به موږ یو په بل هغه نه لرو. تاسو وایئ چې دواړه په روسیه همزمانه روان، دواړه په روسیه همزمانه مخته بوتې دي دی دواړو. شاید طالب بله مهم موضوع چې ولې مثلا طالب دې ته اړ سو چې توافقنامې نه سرغړونه وکړي. دریم بود چې یا دریم طرف چې افغان حکومت ولې په هغه توافقنامه کې هیڅ وخت افغان حکومت ذکر شوی نه و. دا هغه څه و چې د توافقنامه غټه خلا وه، همغه و چې د بندیانو ځنډ چې ډېر وروسته خلاص و او د توافقنامه کې یو وخت ویل وی که چېرته دلته دقیق کار سوی افغان حکومت که په توافقنامه کې طرف نه نیو پیسې ناظر دا وضعیت په خبرې او مذاکرات ټول هر څه به لیدلی وای، دوی باندې نظر په حیث وای. ولې کله چې دا موضوع د تطبیق وخت راتله بیا به افغان حکومت ورته آماده و او کولای شوای چې دغه موضوعات موږ دومره ځنډ سره مخامخ نه سو. همدا و چې بندیان ناوخته سو، حملات دی زیات کړ، په څنګ کې شاید امریکایانو حملات وکړل، افغان حکومت هم وسو، نتیجه یې څه سو؟ فقط افغان وژنه. انشاءالله بهتره ګرځم. ښاغلی اتمر تاسو ښه راغلاست خپرونې ته. ورسره پوښتنه کوم، ستاسو په باور د خالد عبدالله دا خبرې چې وایي مذاکراتو سره او پر سوله خبرو سره یو وخت کې د جګړې شدت خلکو ته د منلو نه دی او باید دواړه طرفونه یو انعطاف وښیي، فکر کوئ چې طالبان باید درک کړي؟ مننه اکبر ځای صاحب، تاسو ته، جناب مسعود صاحب ته او جناب وکیل صاحب ته او لیدونکو اورېدونکو ته سلام ډوډۍ کېږي. وعلیکم السلام. توقع همدغسې و لکه چې دوستانو ویلې او لکه چې موږ او تاسې ټول د دې انتظار درلوده کله چې دغه مذاکرات پیلېږي د پیلېدو سره سم به حداقل اورکم یا هغه بشري اورکم چې کوم دوستانو هغه ته اشاره وکړه چې د ملکي کسانو وژل دغه مسایل به کم شي. متاسفانه دا ونه شو،
او په زمن کې په دوه کې د غچانه زینګان دومره ډیر شوي چې بل اخر خلیزات بیرته دوه ته ورغې د پاکستان د احصای بشر په دوه کې ده او دوی په دغه وخت کې تلاش دا وکړه چې دغه مذاکرات ته یو بل انرژي ورکړي په اصطلاح او دا مذاکرات پر مخ بوزي. بل اخر لکه چې تاسو په رسنیو کې واورېدل او ویلې اوس په درې کسیزې د تماس په ډله باندې دوی توافق کړی نو کیدای شي دغه نوی د تماس ډله په دې وتوانېږي چې دغه د مذاکراتو د اجنډا دپاره او د دې د پیل دپاره کار وکړي. ډاکټر صاحب عبدالله چې کوم خبرې کړي دي په تهران کې یقینا د اوس دپاره دغسې یو دلیل نشته چې که کله موږ مذاکراتو ته ځو نو بیا جنګ چشته کوو. خپله مذاکرات د دې معنا لري چې یو انعطاف باید وښودل شي که دوی د مذاکراتو دپاره لیواله نه وو نو بیا ولې دوی پیلاو او که دوی د مذاکراتو دپاره لیواله دي او په دې قانع دي چې مذاکرات به کوي نو مذاکرات خو داسې معنا لري چې یو شی به ته ورکوي یو شی به ته اخلي. یعنی ځینې انعطاف پذیر شیان باید په دغه مذاکراتو کې راشي او هغه دواړه خواوې باید وبډي. نو زه فکر کوم چې په دغه وخت کې هم افغاني لوري ته هم طالبانو ته دا پکار دی که د دوی اصلي هدف په افغانستان کې د صلحې راتګ وي نو په خپل دریځونو کې د انعطاف وښيي او مذاکراتو ته داسې یو بڼه ورکړي چې دوی بریالیتوب ته ورسېږي. ظاهرا امریکایي لوری او بیا په خاص توګه خلیلزاد هم له روان وضعیت راضي نه ښکاري، یا خو د هغه هوکړه لیک مسله ده چې له هغې باندې دواړو طرفونو په نقص یو بل تورن کړي دي. خو خلیلزاد دا خبره هم ورسره کړې چې د جګړې شدت او د جګړې ته زور ورکول د امتیاز ګټلو لپاره دا یوه خطرناکه لوبه ده او کولی شي چې د سولې پروسه ټکنۍ کړي. فکر کوئ چې د ده دا خبرې څومره جدي دي طالبان ته؟ زه داسې فکر کوم چې خپله خلیلزاد هم هغه توافق چې طالبانو سره کړی اوس نه په امریکا کې دومره خریدار لري نه خپله خلیلزاد د دې نه دفاع کولی شي. تاسې د خلیلزاد د استضایه غونډې جریان په رسنیو کې ولیدل چې امریکایي سناتور دوی سره په څه شکل باندې برخورد کوه او د دې معنا دا دی چې یوازې دغه موافقه افغانستان د جنګ نه شي ژغورلی. که پاکستان کې داسې یو فکر پیدا شي یا پاکستانی مقامات په دې قانع نشي چې دوی په افغانستان کې خپل مداخله ودروي او زیاتي به دلته توریستان نه لیږي، توریستان به په خپله پاکستان کې نه روزي، نو بیا هغه وخت کې موږ په دې اطمینان کولی شو، په دې باور کولی شو چې په افغانستان کې به دایمي صلح راشي. او که دا د پاکستان یو بل فریب او چانس وي چې دوی غواړي چې طالبانو سره صلح وکړي او په پاکستان کې ترهګرې ډله همغسې روزل کېږي او همغسې سیمې ته تهدید واقعل کېږي، دا د خلیلزاد دغه توافق په اصطلاح کار کوله کوشش نه شي ورکولی. یعنی دا یوازې د طالبانو د امریکایانو ترمنځ د امریکایانو د وتلو توافق دی، دا په افغانستان کې د یو دایمي صلحې د راوستلو توافق نه دی. نو ځکه په خپل امریکا کې امریکایي چارواکو د دغه توافق نه چې همدا اوس په هغه باندې خبرې روانې دي دومره خوشحاله نه ښکاري. او جو بایډن خو پرون خپل دریځ اعلان کړ چې هغوی به د افغانستان کې پاتې کېږي، د افغانستان سره به مرسته کوي چې دلته توریزم بیا وده ولیکي. ناټو هم دغه ژمنه کړې او اوس زما مخاطب طالبان دي چې بنکه برهست افغانان و طالبان ته دا پیشنهاد کوو چې دوی دې د دغه فرصت نه استفاده وکړي. موږ همیشه دا خبره کړې چې د دغه فرصت نه استفاده وکړي، افغان وژنه دې بند کړي او د دې دپاره چې دوی هم افغانان دي او افغانستان کې سوکالي او آرامي راشي نو دوی دې
اوربان یا اورکام او د مذاکرات او ریالیتوب خاطر سعی او تلاش سه انشاءالله برتر اگرزم خاغلی مسود مخی تاسی سه اشاره درلو داو خاغلی اتمنو مرت اشاره وکړه چې د کوم تغیرات چې د اړیکو ډاله کې راغلی او خو د تعداد په لحاظ د جمهوریت په مرګ چې ډالینا وکاسانو د اړیکو کمیټه کې د طالبانو 15 دا درې درې تر کم شوی دي بلکې د افرادو ته وګورم د جمهوریت په مرګ چې ډاله کې اوس تماس لپاره څوک غشوی دي د حکومت په کې څوک نشته د ولسی جرګې یو غړی دی او د دوه احزابو کسان دي فاطمه ګیلانی او رسول طالب هغه طرف کې هم د کسان دي چې دوی شاید د کسان چې نرم دریځ ولري یا شاید سخت دریځ وي فکر کوي چې دا تغیرات کوم مشکل چې اوس په طرز العمل د مرسته کوي شي حل کی خاطر کوم ځای پورې چې زه دا درې کسان چې د افغانستان د جمهوریت اسلامي افغانستان د خوانه غشوي د درې وړه پیژنم او د طالب لوري نه هم د ځینې کسان زه پیژنم بله یقینا چې درې وړه وطن دوسته خلک دي او نرم خلک دي نرم مجازه خلک دي مشروط په دې باندې چې دغه نوې ګمارنې چې شوي دي د تماس ډلې دپاره چې عملا موږ وګورو چې دوی زر تر زره په دغه طرز العمل باندې موافقه وکړي او مستقیما مذاکراتو ته لاره هواره کړي وخت ضایع نه کړي بیا هم زه دا نه وایم چې اوس موږ د معجزې غوښتنه د دوهې نه کوو چې په دا یوه ناسته کې به وطن ټول ګل و ګلزار کړي مشکلات ډېر دي دې کې هېڅ شک نشته ده اما حداقل د دغې روانې ناستې نه باید د افغانستان د خلکو لپاره دوی یو ښه پیام ولري ورته هغه په دې معنا باندې چې ګذشت وکړي او ژر تر ژره په هغه څه باندې چې لازمه ده او د دواړو خواوو نظریات مشترکات پکې دي په هغې باندې حداقل موافقه وکړي زه دغه د تماس ډله چې د بېګا رسمي خبر شوم چې جوړه شوې ده زه ورته حداقل مینه د افغان خوشبینه یمه ځکه نرم خلک دي او حتی دام کولی شي چې په ډېرو مسایلو کې دوی ګذشت هم وکړي بې له شکه چې هغه پخوا چې ځینې هغه جوړي په کې ځینې افراد اشخاص وو چې ډېر تیز او نرم مزاجه هم نه وو نو دغه تغییر هم زه په نسبت په هغه باندې زه ښه بولمه یعنې ورته خوشبینه یمه خو ژر تر ژره باید دوی د افغانستان حالاتو ته په کتو سره بین افغاني مذاکراتو ته مخامخ زمینه برابره کړي او کوشش په دې باندې وکړي دواړه لوري چې دغه روانه جګړه چې اوس په ډېرو ولایتو کې روانه ده حداقل دا جګړه کمه کړي او دا د بېګناه خلکو وژنه دغه د دواړو لورو سربازان چې دي که هغه د موږ د امنیتي ارګانونه دي هغه که د طالب لوري دي خو ټول افغانان دي حداقل دغه دا کچه باید صفر ته راورسي یو خو د مذاکراتو میز نه ډېر څه هغه دقیق او واضح ډېر کم راوځي او نه رسېږي مطبوعاتو ته خو اصلا نرسیک چې اصلا د دواړه طرفونه څنګه چلند سره کوي خو کوم تماس ډله چې اوس ته آیا فکر کوئ چې دوی به دا صلاحیت ولري چې یوې نتیجې ته ځان ورسوي که نه د رهبرۍ خبره ډېره مهمه ده یا د دوی خپلمنځي خبرې ډېرې مهمې دي بیا هغه خپلمنځي خبرو کې په خپلمنځي غونډو کې خو هغه سخت دریځ هم شته فکر نه کوئ چې هغوی به یو معنی شي که چیرې یو پرمختګ که چیرې خبره داسې وي جناب اکبرزای صاحب چې ډاکټر صاحب اشرف غني دوهې ته لاړه او د دوهې نه چې واپس راته نو په واضح توګه باندې وویلې چې دغه پلاوی چې تللی ده دا د پرېکړو صلاحیت هم لري دا یې په داخله کې البته وویلې په اوله کې دا نه و د پرېکړو صلاحیت هم لري او کولی شي چې تر ډېرې مودې پورې شي تر څو یو نتیجې ته اوسي هلته پاتې شي که چیرې دوی خدای مه کړه د یو ستونزې سره مخامخ کېږي په ځینې ډېرو مهمو مسایلو کې هغه به کومه مرجع چې دوی مشوره ځینې اخلي او هغه دوی ته واک ورکوي که دا ووایو چې یوازنۍ مرجع ارګ ده بیا به یې دا نور نه مني که دا ووایو چې د مصالحې عالي شورا ده ای کاش که د مصالحې عالي شورا جوړه شوې وای د مصالحې عالي شورا فقط په نوم باندې جوړه شوې ده هغه څه چې لازم و چې دوی به په سطح د رهبرۍ باندې د پرېکړو دپاره یو ټیم جوړوي چې هغه ټیم تر اوسه نه ده جوړ شوی یعنې نیمګړتیاوو خو په حقیقت معنا کې ډېرې زیاتې دي دې خواته هم زیاتې دي خو خدای د دوی دې ته نه مجبوري هغه کوم صلاحیتونه چې ورکړي د خپل صلاحیت مطابق باید په هغه څه باندې موافقه وکړي چې په هغې کې د دواړو لورو نظریات نږدېوالی ولري تاسو وایئ چې داسې یو مرجع تر اوسه نشته چې ټول طرفونه پکې وي او داسې یو مشوره ورکړي چې ټولو خلکو ته د منلو وي نور که چیرې داسې یو مرجع وای
دا غاوری دن که خدای مو خبری آوری نور خلق پستر که خواه را نشه چه ولی که چه ری دا غسی او مرجی وای جناب اکبرزای سی پا دا اوس وقت که ده زن و اشخاص و ده زن و مشران و تاگ و را تاگ هم سایه ملکونو تا اغا هم طول ده سول پر ارتباط بنده نوروال دست نشوه که دلی چه یا واحد دریز حکمت او ده حکمت نه بیرون سیاسی عذاب درلده دلی چه ده سول پا مورد که ده موگ ده حکمت او ده سیاسی عذابو ده غا واحد موقف او دریز ده پا غیر دریز بیا که خبرم کرده موگ ده خبر مخالفت چه سره نکو چه نده که و ده که نور خود نشته ده متاسفانه سی ولس بشه دقنی خود بیا بیا وای چه اخیری تصمیم با ولس که این ولید چه چه اختیام ام نصیبه کی کنه خاقله اصد مخی بیچی اداوانه وکرل ده تماس دلو ده شمیر که مخی او بیا ظاهران دست کسان چه ترکومه چه مکت معلوماتی نرم خلق دی دیر سخت داری زنی دی یو پر مختگی بول یو چه ده گوری کلا چه مگ کم دیر وڑا سطح راسم کلا چه دو کسان و ترمند جنجالوی بغا دو کسان چه اول که دیپ خاطر چی خپل دریز دوار طرف واضی که یا دریم چوک لا خپل منز که چی بیا مرکچی پیدا کیزی اگه جدیت نه دیر کار اخلی علت داده چی خپل موقف دیر کلک خی دی شودلو دو پارا از ما به نظر دی چی دایو می از ده موضوعاتم کول دوار طرف طالب هم وقت چی فشار آوری پا اغوان حکومت بندی اغوان حکومت هم وقتن او هر چا دوار طرف زن تا سری کرشی شوده لیچی دا از مخصره کرشه دا او حال تای بازی پا دوارو طرفو که کمو گورتا پامسو لدیر شدید و اغا الفاظو نا دوارو طرفو کار اخستل چی مثلا اغا پام ذهنتونی خط اثیر نکو ولی دی عدف امده دا او سول جبه نوا سول جبه نوا او دی کوشش دا کول چی چنگ مخبل دریز یو بل تا او خوی یو پا جدیت باندی ترسو اغا جان مقابل نمگن متاثر کو و چې دی دا درې نفری او دغه درې یو طرف او درې بل طرف ته دا کسان راغلل او دی ته انکه دلته دوار خو یو خو دا و چې په دې باندې فشار راغلل چې هم د خصوصا امریکایانو لخوا او په څنګ کې پاکستانیانو دغه وشي خو په ټوله کې امریکایانو چې پاکستانیانو ته وویل د پاکستان د استخباراتو د مشر تګ او د خلیلزاد تګ دغه څه و چې په دې فشار کړ او دی دې ته واڅول چې باید موږ صلح ته ځو او د صلح زه به وکاره او هغه کسان معرفي چې یقینا موږ د خبرو ابتدایي مرحلې ته ورسوي همغه و چې دی دغه خلک انتخاب کړل مهمه دا ده چې دا خلک څه کولای سي او تر کومه حده دا موضوع مخته بولای سي که چېرته دا خلک رښتیا فقط زمینه د دې مسایده کې چې په هغه اساساتو دپاره یو چوکاټبندي جوړ کړي او بیا نو وروسته بیا همدغه ټیمونه چې دواړه طرف دي او له شدت نه کار واخلي بیا زموږ همدغه خبرې ځنډوي د نتیجه به بیا هلته بیا موږ زر نه اخلو په دې چې بیا به همغه له خپلو احساساتو هغه یو بل څخه د رزي نه استفاده کوي سي مخکې تاسې خپلو خبرو کې همدا اوس د پاکستان او امریکا یادونه وکړه اشاره مو درلوده د پاکستان بهرنیو چارو وزیر هم تازه ګلبنیر حکمتیار سره یو مرک خبرو کې ویلي دي وخی چې که مشکل پیدا کړي په مذاکراتو کې نو موږ کومک کوی شو فکر کوئ چې دا یو رښتینی ډاډ دی ګوري کله چې د ډاکټر صاحب عبدالله پاکستان ته سفر وکړو هند ته سفر وکړو او اوس ایران ته ولاړ دوه بوده د موضوع درلودل یو دا ولی اولی پاکستان ته لاړل او بیا وروسته هند ته ولاړ مهم دا و چې پاکستانیان د افغانستان په حسنی سیاست کې دا شل کاله کې ډیر دخیل خلک دي او د افغانستان په ډیرو مهمو موارد هم د افغانستان په حکومت باندې او هم په طالبانو باندې په یو شکل په طالبانو شاید زیات په افغان حکومت باندې په غیر مستقیم ډول باندې یو فشار و ډیرو مواردو کولی سي تاثیر ګذاره وي خصوصا په دغه څو میاشتو کې پاکستان د افغانستان د صلح لپاره امریکایانو ته هم جهانیانو ته ځان ثابت کړو چې موږ رول لرو او د دغه رول د ثابتولو دپاره یې همدغه و چې طالبان پاکستان ته لاړل هلته خبرې وکړې بیا بېرته لاړ قطر ته او دوی فشار و تر څو بین الافغاني مذاکراتو ته تیار شي او خبرې شروع شي دغه څه ده چې پاکستانیان افغانانو ته هم ښیي او خصوصا د ډاکټر صاحب عبدالله اول سفر دا و چې پاکستان ته ووایي چې موږ د دې په څنګ کې چې دوام سایه او مسلمان ورو موږ غواړو چې تاسو سره ښه رابطه وساتو در حال کې ډاکټر صاحب عبدالله له هند نه د هند یو ښه پلوی ده او د هند سره یې ښه رابطه وه نو پاکستانانو ته د هغو هرکلی او د هغو ډاکټر صاحب عبدالله سره چې کوم برخورد کول دا نتیجه ورکول چې موږ باید د افغانستان په خبرو کې ډېر کلک دخیل وو د حکمتیار صاحب تګ هم یو شی ده مخکې مسعود صاحب وویل رښتیا ما خپله تل ویل دي چې موږ یو اجماع نه لرو ملي دغه خوړې وړې خبرې دغه خوړې وړې مثلا حکمتیار صاحب باید دلته وای
او په ډیرو مواردو کې غدلته تصمیم وسنه ولې ارک سره وای مثلا کرزای صاحب وای مثلا استاد محقق وای استاد خلیلی وای پیرسه یعنی هغه مشران چې رښتیا په افغانستان کې بانفوس او خلک پیراټولی او خبره یو ځای ته رسیدي په دلته موږ وای اجماع درلودای لکه د شورا د عالی دولتي جوړ نه سو متاسفانه غم پاتو سو ولې یو څه چې وسم زب د څو ورځې ګورم ډاکټر صاحب عبد الله دا ثابتوي چې د صلح مصالحې علي شورا چې د پراس کې ده د خپل استقلالیت هغه کوي چې مثلا زلاړم پاکستان ته هند ته او ایران ته او پسان کې دا ورته ثابته چې زه د خپل کار ته د موږ په وطني سلا کار ویلې دي او چې زه باید یو لسته راوړنه د افغانستان د صلح مذاکرات لپاره لرو مګر بعض مسایلو ته وخت په کار ده چې موږ باید منتظر سو چې وخت به بیا سره ته ثابته وي صحیح بیت تاسو راګرځم ښاغلی اتمر یو خو د دې مرکشي پلاوي نه د تماس کمیټې کې د تغییراتو یو پوښتنه مې کوله چې ظاهرا د سنرم خلک ښکاري فکر کوي چې دا یو مثبت تغییر دی او بل مسله دا چې تاسو د پاکستان د نقش خبره وکړله اوس د بهرنیو چارو وزیر حکمتیار سره لیدنه کې دا ویلي چې کوم مشکل پیدا شو موږ کومک کوي شو باور وکړو په پاکستان پاکستان ځکه چې پاکستان په دې څلوېښت کلونو کې افغانستان کې ډېر لاس وهنې کړي دي او ډېری همداسې خبرې دوی کړي دي بیا عملا دوی کوم ګام نه دی پورته کړی دوستانو په دې باندې ډېر ښه خبرې وکړې زه هم دوی سره موافق یم چې په دغه وخت کې باید یو متحد دریز او یو متحد په اصطلاح دغه د مصالح عالي شورا تشکیل تکمیل شوی او د یو متحدې پوځي نه دوی ټول حرکت کړی اوس ښاغلی حکمتیار هم ګرچه په دولت کې کوم وظیفه نه لري خپله هم کوم وظیفه نه لري حزب هم لا رسمي شوی نه دی د دوی تګ هم د دې په معنا دی چې دوی هم په دغه سیاستونو کې شامل دي خو زه داسې فکر کوم چې د ښاغلي حکمتیار تګ ته پاکستانیانو هم ضرورت درلوده ځکه چې یو خو دا خبره چې د ښاغلي حکمتیار نه واوري چې په افغانستان کې څه خبرې روانې دي دغه صلحه او د دې جزئیات د دوی نه واوري ځکه چې د ښاغلي حکمتیار روابط د پاکستانیانو سره ډېر پخوا ډېر تنګاتنګ دي په اصطلاح د بلې خوا نه په پاکستان کې د مولانا فضل الرحمن په رهبري یو لوی مظاهره روانه ده د عمران خان پر ضد بله زه داسې فکر کوم چې دا هم یو دلیل کیدای شي چې په دغه موقع کې د ښاغلي حکمتیار ورتګ پاکستان ته امکان لري یعنی آف د ریکارډ چې دوی مولانا فضل الرحمن سره وګوري هغه نورو ډلو سره وګوري د پاکستان د حکومت لپاره هلته لابیګري وکړي په هر صورت زه داسې فکر کوم چې پاکستانیان د افغانستان په سیاست کې شامل دي او دا نړیوال ته دوی ښیي لکه چې مخکې زما ارزده وه چې د پاکستان د ایسای مشر همدا اوس په دوها کې راست دی او پاکستانیانو ډېر دا غواړي پاکستانیان چې خپل اهداف په دغه مذاکراتو کې د طالبانو د خولې نه وباسي او هغه شیان بهتره کړي کوم چې پاکستان یې غواړي او هغه تاسې پوهیږي چې د موقت حکومت خبره ډېر کېږي او دا خبره د پاکستانیانو یو لوی اجنډا ده صحیح او لطفا دغه د تماس د تغییراتو په اړه ووایئ چې داسې یو پرمختګ دی چې ظاهرا وایي نرم خلک دي چې دوی به کوم مشکل چې لري د طرزالعمل پر سر حل به کړي بلکل زه مجلو صاحب پیژنم مجلو صاحب هم پوه سړی دی ډېر نرم حلیم سړی دی خانم فاطمه ګیلانی خو بګو تاسو ټول هغه پیژنو هغوی هم یو تحصیل یافته با شخصیت ښځه دی او د افغانستان په ټول تاریخ کې د افغانستان د جهاد نه تر دې اوسه پورې په دې تاریخ کې دوی پاتې شوی او په دغه جریاناتو کې شامل کس دی یو طالب صاحب زه نه پیژنم نور دوستان هغوی ویلي چې هغوی پیژني ترکیب دغسې دی چې د یو ښه پرمختګ دپاره یو زیری دی
امیدوارم چې دغه ترکیب وشي کولای چې دغه مذاکرات ته یو ښه انرژي ورکړي او پرمخ ولاړ شي. صحیح چلی بیرته تاسو ته راګرځم. ښاغلی مسعود، ښاغلی اتمر خپلو خبرو کې اشاره درلوده او ځینې سوالونه شته، ځینې پوښتنې اصلا شته چې سوله په کومه بیه یا یو نتیجه په سیاسي لحاظ څه کیدلی شي. او دا پوښتنه په ایران کې یو تلویزیون کې له ښاغلي عبدالله وشوه، یوه مرکه کې چې موقت حکومت عبوري حکومت د سولې د خبرو په نتیجه کې د منل دی که نه، ورته ویلي دي چې بیل دي، خبرې سره بیل دي، سوله بیل شی ده، دا مسله بیل شی ده او مخالف دی ورسره موقت حکومت سره. فکر کوي ستاسې نظر څه ده چې بیې باید څه وي؟ زما په اند باندې خو یو هغه سوله ده چې د افغانستان خلک یې غواړي د خپلې هیلې او ارزوګانو سره، یو هغه سوله ده چې بهرنیان یې په موږ باندې راتپي. دا فرق کې که چیرې ماته سوله امریکا، پاکستان او امثالهو د پردې شاته یو شی جوړي په ما یې تحمیلي، دا یو معنا لري، دا به ډېره پایداره سوله نه وي. زما په اند باندې هغه سوله چې د افغانستان د خلکو د هیلې سره، چې د افغانستان د خلکو اراده پکې تمثیلیږي، هغه سوله به بیا واقعي معنا باندې سولي، او موږ هماغسې سوله غواړو چې د افغانستان خلک یې غواړي. تر کوم ځای پورې چې د موقت ادارې خبره ده، چې تر اوسه پورې هم زه د ډاکټر صاحب عبدالله خبره تاییدوم چې دا تر اوسه مطرح شوې نه ده هلته، که چیرې په افغانستان کې سوله او دایمي ثبات راځي او هغه منجر کیږي په دې باندې چې دواړه طرفونه د افغانستان مشروط په دې باندې چې د افغانستان دغه شل کلنه لاسته راوړنې هم په خپل ځای باندې، نظام هم په خپل ځای باندې، په اشخاص او افرادو کې، یعنی د حکومت د رهبرۍ په سطح باندې تغییر راځي، نوم سرپرست حکومتي، موقت حکومتي، انتقالي حکومتي، دا پرې راځي. موږ دپاره اولویت یا لومړیتوب سوله ده، چې سوله پرې راځي. ما په کراتو دا خبره کړې چې سبا راځي خدای دې نن راولي، ځکه چې د ما ژوند ژغوریږي. او آیا فکر کوئ داسې تضمین باید واوسي او څوک تضمین ورکوي شي دې مسالې؟ عرض ته کوم که چیرې په موقته اداره باندې هم موافقه کیږي دواړو طرفونو چې یاره بله لارې نشته، دغه لارې ده، دا موقته اداره به د کومې مرجع نه مشروعیت ترلاسه کړي؟ خو مرجع خو بیرته د افغانستان خلک دي، د افغانستان خلک حداقل حداقل دغه پارلمان خو ستا ده چې د خلکو استازیتوب کوي. ګوره، ملي مشروعیت به بیرته د افغانستان د خلکو نه اخلي تر څو چې دغسې یوه اداره جوړیږي د افغانستان د خلکو نه مشروعیت وانخلي، دا به ډېره یو پایداره هم نه وي. د موږ د افغانستان د خلکو په اوسنۍ حالاتو کې تر ټولو نه لومړیتوب سوله ده، او دا سوله که په دې قیمت باندې راځي چې زما نظام په خپل ځای باندې، لاسته راوړنې مې په خپل ځای باندې، په اشخاصو افرادو کې تغییر راځي، دا قرباني باید دغه اشخاص افراد ورکړي د دې دپاره چې په افغانستان کې سوله او ثبات راشي. دا سبا نه غواړم، دا نن غواړم. صحیح ښاغلی استاد، ستاسې نظر څه دی؟ ځکه پوښتنې شته او تر اوسه رسما یو طرف هم نه دي ویلي، خو شاید یو د جدي بحثونه همدا وي. ښاغلی عبدالله ورسره مخالف دی موقت حکومت سره. ګورئ، دلته څو مورد دی. یو دا مورد ده چې بعضې کسان وایي چې موږ دا ادا کې مثلا اتلس کلن ارزښتونه، بیا بل څوک بیرته په جواب کې وایي چې موږ ته ژوند، اول موږ د ژوند حق پیدا کړو. دلته زه یو څه وایم چې موږ د خصوصا ګاونډیان پاکستان او ایران او هند چې موږ سره بل نږدې مملکت ته چې افغانستان سره ښه اړیکې لري، ایرانیان غواړي چې په افغانستان کې نظام وي او دې هغه څو مسایلو کې چې مشخص ګټې او هغه دي په هغه باید خوندي وي. ولې ایرانیان هیڅ وخت نه غواړي چې په افغانستان کې د یو حکومت یو نظام نه وي. دوی وایي چې هر شکل وي، باید یو نظام یو حکومت وي. پاکستانیان چې د افغانستان په موضوع کې ډېر دخیل دي، هغه ډېر رښتیا هم دې ته لیواله دي چې په افغانستان کې حکومتونه زر زر تغییر سي او سیستمونه زر زر تغییر سي تر څو هغه اساسي او بنسټیز مسایل او موضوعات چې دي په افغانستان کې هغه ته کار نه سي او هغه تحرک پیدا نه کړي. په کار دلته ده چې د دغو دوو هیوادونو خصوصا پاکستان ذهنیت څنګه جوړول. ګورې، یو څه ده، بعضې راځي افغانان موږ ارمانی او احساساتي سیاستونه کوو، دا زموږ مشرانو هم همداسې دي، تل دې په خاطر چې د خپل قوم یو ډلې ته ځان اتل وښیي. بعضې هغه کوي، پاکستان د افغانستان په موضوعاتو کې ډېر کلک دخیل ده.
د پاکستان سره خبره پویول د افغانانو لپاره تر هر څه نه ضرور دی چې ځان ورسره پوه کړي چې پاکستان څنګه موته سره خلاصېدلی شو، څنګه موته کار کولی شو. یو بل ته راځو د موقت حکومت دپاره ګوري. زما په نظر زه خپله شخصا هغه څه چې دا کنګوسي ډېرې دي، ولې دا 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 برنامه چا ورکړې له کونج شروع سوې ده، دا خپله معلوم ده افغان خلکو ته. مګر موږ ته آیا موږ شل کاله د ډیموکراسي تمثیل کوو تمثیل کوو تمثیل کوو اخر په دې شکل خلاصو؟ دې لپاره باید یو بدیل فکر واوسي چې موږ مثلا طالب راځي، طالب حق ده چې زه شل کاله جنګېدلی زما نظام چپه سوی، زه باید په یو شکل په دې نظام کې دخیل یم. مګر موقت حکومت یا سرپرست حکومت ته بل چا لخوا اداره کیږي او په څه شکل به مخ وړل کیږي؟ دا هغه ده چې موږ بیا هرج و مرج ته ولاړ نه شو. صحیح ښاغلی احمد، لطفا لنډو کې تاسې خپل نظر ووایئ چې هغه څه چې ښاغلی عبدالله وایي چې مخالف د موقت حکومت سره یو منطقي نظر دی. بلکل، زه په دې باور یم چې هر نوع موقت حکومت د افغانستان په زیان دی. په موقت حکومت کې دغه ټول لاسته راوړنې مشهور پات کیږي او د دې تضمین څوک نشي کولی. په موقت حکومت کې زموږ هغه نهادونه له منځه ځي او دا هغه غوښتنه ده چې د افغانستان دښمنان یا مخصوصا هغه ګاونډي هیوادونه چې په افغانستان کې خپل ګټې په افغانستان کې د یو ضعیف حکومت په جوړېدلو کې ویني، دا د هغوی ډېره ډېره مننه. د پونتون استاد محمد اسحاق اتمر، د ولسي جرګې غړی خالد اسد او د سیاسي چارو شنونکي شهزاده مسؤلیت استرې، ډېره زیاته مننه.